یو ځوان وای چې قران کریم می پلاس کې وو تلاوت میکاو چې په زړه می راو ګرځیدل چې ته د ټلیفون وګورا کوم چا خو به اړیکه نی ونیولې په یو لاس کې می ټلیفون او په بل لاس کې می قران کریم وو کله چې می د ټلیفون می سوجونه وکتل نو یو ملګری می د مالک البن دینار رحم الله دغه مقوله را لګلې وا چې فرمایلې ده کوم کس چې د مخلوق تر خبرو د الله تعالی په خبرو خوشاله آرام نشو نو د داسې کس علم لږ زړه یې ړون او تیر شوی عمر یې ضایع شوی دی. ځوان وایي ما ته حیا راغله چې ما ولې د قرآن کریم د تلاوت په وخت کې ټلیفون راواخیست او له خپل رب سره مې اړیکه پرې کړه. وایي له هم هغې ورځې راهیسې چې کله هم تلاوت ذکر دعا او یا لمونځ کوم نو ټلیفون بالکل له ځان نه لرې کېږدم او یوازې په یو بېله خونه کې له خپل رب سره په اړیکه کې شم.